Baran am shu aw ana di zita gora ya bachi da se karo kati kham khwara wa bas pe mu ikhte dar ala usse dar oi am senya di baran di pama na kam di dada ha pata suna kam di udhe se sadia baran di oi خوچن غوزی استاد وی دے خپی کار نکئی ها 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 ها
Você passa com a pele para a mulher. Eu cheiro por lá, olha. Cheiro? Ah, caraca. Olha que peixe boa. Está só nisso aí, mas o cheiro do peixe não. Mas para ele, eu estava no seu lugar. Roda, sei. Roda, sei. Roda, sei. Roda, sei. Roda, sei. Roda, sei. Roda, Eu não sei se você vai fazer isso. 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 Eu نن دا چه ډیر عزیز را دا ورو دا عزیز تر بور مخ نشته را پیاله چه مخته وای وای چې په شي اسمان کې ګوره خله کراشي داسه په پور ټوري سره وړي نو تاسو ته را پسی راشي اینو دا نه اعلان او درو او دروندار به مخ خونه نشته او ستام نشته نو په سخره وای دا خدای زایم دا کیری په بازار کې نه خرڅیږي کیری ما دا لا پیرا کنه چه به اوس کې کنه چه اوس کا سبب یې راځي دې ته راځه کرا راشه وای خبر نه پويږي کله د سیمه اخی لا لا تم درې خزانه تاسو نو یو ته چیرې دار مې ور دو خیر دې چپ شه نتاري اوس په دې باندې چې جوړه جامې وړي لا لا نو غریبی دا کنا غریبی دا چاواله خبرې ډېرې دا بیا دار ما تا چې امرارا بلبل څنګه را بلبل څنګه انده بوډا کنه بنگلې ته جوړ شوې دی نو له خوراک په کاوه کنه څنګه او چکرا ساته وتا وګورا نو تر خوراک یادې او ام کرش ماشين ډېر سوي او حقيقي نه دا خیر دی خدای به حق کی شړی خورانه غیب شو ډېر کار کوم کنه یا پاسنګم دی او دیوالم دی دی خو ور ور خدای ظالما نور په پکې کې وځه وی نو خوږه ګوانه ناته دا نه نه وی نه پدې دم د باران نه نیمه شپه شو اماز کمګلم څه پرې دا یار اور څه کار کې نن صاحب یار اور وندار کار بار نشته باران وریږي بس لاس مخپل اس ماوی ته لالا او بابی له بمې ورشم بس دا خو دې خټ کار کوي مونږ یو کو کنه چې مونږ سړي یو کی یار کوم خوخه کنه ما دا څه کار راایا چې زه باغه وکم ها Apa dia derm payah cukra wau ni tu? Oh no. Ya ya khair. Tu dia khosha. Ayo cepat. Ayo pasti. Ayo pasti. Tu bora. Tu kan suk. Wajah. Tu kan suk. Wajah. Ayo pasti. Wui. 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 Wui.
Oh,
Hey, Ullah!